د جمهور ریاست یو کاندید زلمی رسول وی سیالان یې هغه غیر فعال ګڼي، خو هغه به د دولت چارې د یو قوي ټیم په ایجادولو رهبري کړي. د ښاغلي رسول د ټاکنیزه مبارزې د پیل او شعارونو په اړه به همایون شعیب د کابل د سټوډیو نه نور تفصیل تاسو سره او موږ سره شریک کړي. همایون شعیب، مهرباني وکړئ، ښاغلي رسول په کوم شعار اصلا خپله انتخاباتي مبارزه پیله کړې؟ تشکر آشنا صاحب، لکه څنګه چې تاسو ویلې نن په مجموع کې البته وایم دویمه ورځ ده د ټاکنیزو تبلیغاتو یا کمپاین دویمه ورځ وه، چې البته 15 هغه نور کاندیدان چې تیره ورځ خپل کمپاینونه نو پیل کړي، د هغو جملې نه فقط دوو نن خپل کمپاینونه رسما پیل کړل، چې په هغه جمله کې زلمی رسول او همداسې قطب الدین هلال وو. قطب الدین هلال هم نن چې خپل کمپاین پرانسته او رسما پرانسته، د سولې لپاره د هر ډول انعطاف تر شعار لاندې د خپل کمپاین پرانسته، او وی ویلې چې دی به د ملي وحدت لپاره خپلې هلې ځلې کوي. د واضح کړه چې د ټول هغه پلویان چې البته د حزب اسلامي حکمتیار ډلې پورې مربوط دي، هغوی به د ته رایه ورکوي، او د دوی هغه حامیان او طرفداران به اکثر هم داخل کی، او د ټول افغانستان د رایه غوښتنه وکړه. او په زمین کې دوی ویلې چې دی د افغانستان دپاره ډېر ښه اقتصادي پلان لري، ځکه دی پخپله انجینر دی او دی کولای شي چې د افغانستان د اوسني بحران وباسي، او همداسې د وسلوالو مخالفینو سره د سولې په ارتباط د ډېر تاکید وکړ. وی ویلې چې د سولې لپاره د تر ټولو کاندیدانو ښه کولای شي چې کار وکړي، او د افغانستان د اوسنیو مخالفینو ترمنځ کولای شي چې جوړجاړی او د اوسني حکومت ترمنځ جوړجاړی وکړي، او راتلونکي حکومت کې د افغانستان لپاره او د افغانستان د خلکو لپاره د سولې ثبات د مسایلو لپاره کار وکړي، او افغانستان خلک ډاډه کې چې دی کولای شي د امنیت لپاره اغیزناکې ګامونه پورته کړي. او بل دی ویلې د خصوصي سکتور د تقویې لپاره ډېر ښه پلانونه لري، د افغانستان د معادنو د استخراج لپاره او د نړیوالو مرستو نه د افغانستان البته خپله د افغانستان د معادنو د استخراج په ارتباط باندې دی کولای شي چې افغانستان هغو مرستو ته چې اوس اړ دی د دې نه اخلاص کړي. د بلې خوانه همداسې زلمی رسول هم ډیر یو لوی پراخ کمپاین درلود، البته د لوی جرګې په تالار کې، او هغه د خبره واضح کړه چې د بعضی رقیبان د خبره کوي چې دی ډیر ضعیف دی، خو دوی ویل د افغانستان په سلویخ کالو کې چې په سیاسي چارو کې د فعالیت درلود، د افغانستان خلکو لپاره ښودلې ده. د روم په کنفرانس کې همداسې، د بن په کنفرانس کې دی ډیر فعال و، د حضرت ظاهرشاه استازی و، د افغانستان په سیاست کې د ډیره سخته ونډه درلودله، او د دې لپاره دی کوشش کوي چې د افغانستان خلکو لپاره یا خصوصا د ځوانانو لپاره 50% حکومت د ښځو او د ځوانانو نه تشکیل کړي، او همداسې د افغانستان د سولې او ثبات لپاره دی اغیزمنې برنامه لري، او د افغانستان د اقتصادي وضعیت د ښه کولو لپاره، او د دې هم تاکید وکړ چې د په تیر کوم ماموریتونو کې چې په افغانستان کې درلود د په دې باندې توانېدلی دی چې د افغانستان د خلکو لپاره د نړیوالې مرستې راجلبې کړي. د خپلو خبرو په بیانې کې داسې ویلې: موږ پوهیږو چې ثبات بې له سولې د راتګ څخه د هیواد په ګوټ ګوټ کې امکان نه لري. زموږ له نظره هیڅ یو افغان مشروع دلیل د جګړې او وسلې اخیستلو لپاره د خپلو خلکو او د نظام په وړاندې نه لري. موږ فکر کوو چې په یو دیموکراتیک نظام کې مشروع هلې ځلې سیاسي او مدني فعالیتونه دي. موږ به هڅه وکړو ټول هغه افغانان چې تر اوسه هم د دې نظام او خلکو په وړاندې جګړه کوي، د نورمال ژوند د پیل لپاره زمینه ورته برابره کړو. اما این شب موږ په تفصیل سره ستاسې جزئیات واورېدل. لږ نورم دې جزئیاتو ته زه غواړم ورشم. یو پوښتنه مې لرله چې کاندیدان په کومو طریقو باندې خپل انتخاباتي مبارزې اصلا مخکې وړي، او څنګه د هرې برخې دپاره خپل شعار رسوي، یعنې د افغانستان نورو برخو ته په کوم ډول دا فعالیت کوي؟
دوی خو دلته په افغانستان کې یو نوې وسیله البته په تیرو ټاکنو کې دا نه وه، هغه فیسبوکونه دي، د فیسبوک د لارې نه هم واقعا دوی ډېر خپل پیغامونه اوس یو بل ته لیږي، د افغانستان خلکو ته لیږي، او همدا رقم دوی د خلکو په منځ کې یعنی د تیرو انتخاباتو په پرتله اوس یو دغه فرق دی چې یو زیات شمېر د کاندیدانو حامیان ډېر په شوق او مینه دوی راځي او دوی په غونډو کې ګډون کوي. دا بله طریقه ده چې او د رسنیو د خوانه هم د دوی هغه کړنلارې او هغه کم مشي چې دوی لري هغه اوري، او دغه د انتخاباتي کمې مبارزې چې پیل شوي دا لا تازه دي. اوس هم فقط موږ په کابل ښار کې د محدود شمېرو کاندیدانو عکسونه ګورو چې په جادو کې هغه نصب شوي دي او لیدل کېږي، او تیره شپه خو هم زه خپل شاهد وم چې د کابل ښار په بیلابیلو سیمو کې د کاندیدانو هغه پوسترونه چې وو هغه نصبېدل. همدا اوس هم د کابل په بیلابیلو سیمو کې چې تاسو وګورئ په هغه ځای کې د کاندیدانو عکسونه لیدل کېږي، پوسترونه لیدل کېږي. مننه معلوماتونه بخښه کور ودان.